السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مخصات الله مخشار ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین ویډیو کوو لوکیشن چې زمون کم دی جی ٹی روډ ګنڈا کې سوات ته او په یو دوه قسم ګاډو باندې به خبرې کوو نو راځي چې مخ کې هغه وګورو بیا به نور مخې ته مجلس بوزو تلیو یاره کرکټ له تلیو ملګرو تاسو کې څوک کرکټ پلیران شته که نشته کرکټ له تلیو یاره تړي په مانا اوس راځو ماښام دی موږ سره دا پریمیو ګاډی راغلی دی ملګرو ماشاءالله ګاډی ښکلی ده دا پریمیو چې دکنه ملګری دا ایگزیس ګاډی ده صحیح ده پرل وایټ کلر کې دی ایگزیس ګاډی دی 2008 ماډل سپیشل ریم ورته انسټال دی ټیر پکې دی ګاډی یوز نه دی ښکلی ګاډی ده صحیح ده ګاډي کې دلته لګي لګي دا یو څو کرښې راغلي دي ملګرو تاسو ته به ښکاري نو ډېرې علاوه ګاډی دن نه وګورئ ملګرو که نه ماشاءالله بالکل صفا ګاډی دی ملټي میډیا سټرینګ دی او دغسې پوسټارټ دن نه خړ انټیریئر دی الکترانک سیټ سکرین کیمرا سړی هم وګوره بالکل سره خبرې ځای پکې نشته ملګرو 16,20,000 روپۍ د نه ډیمانډ څومره 16,20,000 ایکس ایگزیس 1800 cc د نه انجن دی خروره بیا ملګری د دې نه علاوه یو بل پوینټ ته ځو پوینټ څه دی پوینټ دا دی ملګرو چې زیاتره ملګري داسې وایي چې حشیر خان مونږ له خپل ګاډی نو نن دا صرف ګاډی چې دی که نه دی به بیا خیر دی ځو بله ویډیو هم وکړم خو دا صرف ګاډی چې دی دا حشیر خان ته را واوړېدو موجوده وخت کې دا دلته مونږ صحیح ده سپین صرف ګاډی دی سپیشل ریم دی ټیر دی دې باندې ما مخکې هم ویډیوګانې کړې دي خو موجوده وخت کې زما په لاس کې دی او زما ګاډی دی چا له پکار وي نو زما سره رابطه کولی شي او 9.5 لاکھ روپۍ ڈیمانڈ څومره 9.5 لاکھ د دې مخکې ویډیوګانې چې کومې دي هغه وګورئ نو د دې ګاډي ډیمانډ چې کوم و 10.5 لاکھ روپۍ څومره 10.5 لاکھ روپۍ د دې په مخکې چې څومره ویډیوګانې دي هغه ګورئ تاسو که نه د دې 10.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ اوس چې کوم دی زما په لاس کې دی د دې 9.5 لاکھ روپۍ ڈیمانڈ صحیح ده ملګرو نو بیا هم که څوک انټرسټ یې څوک شوقین یې نو رابطه ضرور کوي اکثر بیا داسې چې ګاډی خرڅ شي ملګرو بیا تاسو افسوس کوئ نو افسوس سے احتیاط بهتر دی نو بیا هم چې داسې شوقین یې او شوق لرئ د داسې قسم جیپانو سرپانو دا 2700 انجن دی د دې سپین کلر کې دی پیټرول دی او سندروپ پکې دی پلا جنگلے پی لگے دل دادا بس یار ٹیرنی میں ہم خبر آبر دی مزہ ناک تھی او گاڑے صفا دے ٹھیک تھے جی نو انشاءاللہ نور با مزید ہم چی گاڑی راضی کے خیر سرتا اس تو بے خیو خو دا گاڑی چی دے اس سما پلاس کی دے او کم ملگری دا دی گاڑی شوقین نو تا سما سر رابطہ کولے شو
بالکل تاسو راتلی شئ د نوید موټر پارکینګ ته ویزټ هم کولی شئ، د نه علاوه ما سره هم رابطه کولی شئ. صحیح ده، فور ویل ګیر او دغسې ټول سیستم بالکل اوکے دی. ښه، په نن سبا وخت کې په دې کنډیشن کې گاڑی لږ کمزوري او دا بچ ماشاءالله ښه دی. بهرحال صحیح ده، دغسې موږ سره نور صرفان هم ولاړ دي. صحیح ده، په دې ټولو خپل خپل ریټونه دي. صحیح ده، نو څوک شوقین وایي راشئ د نوید موټر پارکینګ ته راشئ. یو دوه درې څلور پنځه شپږ صرفونه د ګاډي زموږ سره موجوده وخت کې ولاړ دي. چې کوم ګاډی ستاسو خوښ وو او کوم ګاډی ستاسو زړه ته پرېوتو، نو انشاءالله په هغې کې به دله خبره کوو. صحیح ده، داسې قسم دا صرفونه چې کوم ولاړ دي دا هم ښکلې ښکلې ګاډي دي. صحیح ده، نو که په دې کې یا خوښ شو په دې کې به دله خبره وکړو. په دې کې یا خوښ شو دا خو دا ده چې زما د یوټیوب چینل دی او زما ورسره خپل خصوصي ګاډی چې کوم وي نو هغې ته زه وایم یار دا زما خصوصي دي. نور دا نور ګاډي چې کوم دي دا زمونږ د یار دوست زمونږ سره چې کوم ملګري ملګري کینی د هغو د چا درې د چا پنځه د چا لس د چا اته د چا شپږ دا ګاډي ولاړې که نه، نو مونږ به د ټول د ګاډو خبره کوو. ټیک ده جی، زما خپل ځانې چې اوس کوم دی موجوده وخت کې بیګ پرون دا سر ما طرف ته دی 9.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ. صحیح ده، چاله پکارو تاسو راتلی شئ مونږ سره رابطه هم کولی شئ، نوید موټر پارکینګ ته راتلی شئ، ویزټ هم کولی شئ. زما نمبر که بیا څوک غواړي په ویډیو کې ورته یم 0343-166-2346. څومره 166-2346. بیا مونږ سره دا جمنی ګاډی چې کوم ولاړ دی دا هم مونږ په ویډیو کې راجستر دی. چاله پکار وي راتلی شئ د نوید موټر پارکینګ ته، انشاءالله به دې کې به سره هم ریټ وکړو. ٹھیک شو جی، د دې ټولو ګاډو ویډیوګانې پرتی دي. بهرحال نوې نوې ګاډي چې پکې کمره راځي انشاءالله مونږ به په هغې باندې خبره کوو. نننۍ ویډیو دومره وه، نیکسټ ویډیو کې بیا خبرې کوو. دې سره مال اجازت راکړئ. الله تعالی.